د لوی او بخون کې خدای په سپیڅلي نامه د شخص تلویزیون قدر مولي دونکو السلام علیکم. نن شنبه د 1409 هجری لمریز کال د سلواغي 13 نیټه ده چې د 2021 زیږدیز کال د فبروري د 19 نیټې سره برابر ده. پام وکړئ، د دې مهال خبرونو ته ویان عبدالمنان صافی. وسلوالو طالبانو په جلال آباد ښار کې د کابل بانک پر ودانۍ د ډلهییز ځانمرګي برید مسؤلیت په غاړه واخیسته. دغه برید نن د غرمې مخکې په 12:30 بجو وشو. د کابل بانک څانګه د جلال آباد ښار د مخابراتو څلور لاره کې ښاروالۍ ته مخامخ په کامران پلازه کې د ولایت مقام په 100 متره کې موقعیت لري. د ننګرهار د عامې روغتیا مسؤلین وایي چې پر کابل بانک د وسلوالو برید له امله 10 تنه وژل شوي او 2 اویا نور ټپیان دي. د ننګرهار د والي ویاند احمد ضیا عبدالزی رسنیو ته وویل چې د یادې شوې پیښې مړي او ټپیان بېلابېلو روغتونونو ته وړل شوي دي. هغه زیاته کړه، زموږ د ارقامو له مخې تر اوسه په دې پیښه کې 9 تنه وژل شوي او 2 اویا نور ټپیان دي. خو د عامې روغتیا روغتون یو تن ډاکټر چې د نوم له څرګندولو یې ډډه کوله رسنیو ته وویل چې روغتون ته 10 مړي او له 10 اویاو څخه زیات ټپیان راوړل شوي دي. طالب ویاند ذبیح مجاهد رسنیو ته وویل چې په دې برید کې درې طالبان چې په وسلو چاودېدونکو توک او د ځانمرګو بریدونو پر واسکټونو سنبال وه د کابل بانک ودانۍ ته ننوتل. هغه زیاته کړه چې په دې طالبانو کې شاهدالله د خوږیاڼو، زراجان د چپرهار او جمال الدین د لوګر ولایت د خروار ولسوالۍ اوسېدونکي وو. د نوموړي په وینا د کابل بانک دننه چې ګڼ شمېر دولتي سرتیري د معاش اخیستو په موخه راغلي وه، د ډزو او چاودنو له امله ورته مرګ ژوبله اوښتې ده. مجاهد هغه راز وویل چې له غرمې وروسته په 2 بجو د مخابراتو په څلور لارې کې په یوه ریکشا کې چې 50 کیلوګرامه چاودېدونکي توکي پکې ځای پر ځای شوي وه، د ریموټ کنټرول په وسیله چاودنه ورکړل شوه. هغه وایي چې په دې پیښه کې هم 10 تنو لوړپوړو پولیسو او نور امنیتي ځواکونو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د کونړ د غازی آباد ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکي ادعا کوي چې د ناټو په هوایي برید کې لسګونو عامو وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. پرون ایسا په یوې خپرې شوې خبرپاڼه کې ویلي وو چې د کونړ په غازی آباد ولسوالۍ کې د هوایي برید پر مهال یې له 15 زیات وسلوال طالبان وژلي دي. خود محمد ابراهیم په نوم یو تن چې د غازی آباد له هرګل سیمې څخه یې خپل ټپیان د اسدآباد ملکي روغتون ته راوړی و، د سلواغې په 13مه رسنیو ته وویل چې له تیرو 3 ورځو راهیسې ایسا په سیمه کې بمباري کوي. هغه ادعا وکړه چې تر اوسه په دغو عملیاتو کې 250 ملکي وګړي وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان دي. د نوموړي په وینا د غرنیزو سیمو او لارو د بندېدو له امله ډېری ټپیان په سیمه کې پاتې دي او روغتیایي حالت یې د اندېښنې وړ دی. د کونړ د عامې روغتیا رئیس ډاکټر اسدالله فضلي رسنیو ته وویل چې روغتون ته یې 8 تنه ټپیان راوړل شوي. هغه زیاته کړه چې په ټپیانو کې 4 ماشومان، 2 میرمنې او 1 تن نارینه شامل دی. د کونړ د ولایتي شورا رئیس میا حسن عادل رسنیو ته وویل چې له تیرو 4 ورځو راهیسې احساس ځواکونو د غازی آباد ولسوالۍ په بېلابېلو سیمو کې بمباری کړي دي. هغه زیاته کړه چې په دې بمباریو کې ډېری وژل شوي او ټپیان ملکي وګړي دي. د کونړ امنیه قومندان مل پاسوال خلیل الله زیایی رسنیو ته وویل چې نن سهار یې سیمې ته یو پلاوی لیږلی څو معلومه کړي چې په بمباریو کې څومره عام وګړي زیانمن شوي دي. د کندهار د ډنډ ولسوال احمد الله نازک د ماین لوی چاودنې روغ ووت. دغه ماین چاودنه پرون مازدیګر شاوخوا 15 بجې د یادې شوې ولسوالۍ په ناکودک سیمه کې هغه مهال وشوه چې نوموړی له دې سیمې څخه ولسوالۍ ته روان و. ولسوال احمد الله نازک تر چاودنې وروسته رسنیو ته وویل چې نوموړی یادې شوې سیمې ته د قرآن کریم د ختم لپاره تللی و. کله چې بیرته ولسوالۍ ته پر لاره و، د سړک په غاړه ځای پر ځای شوي ماین ورباندې وچاودېد. هغه زیاته کړه، په پیښه کې یوازې موټر ویجاړ شوی، په خپله ده او ساتونکو ته یې کوم زیان نه دی اوښتی. د کندهار د مطبوعاتي دفتر مسؤول زلمی ایوبي هم پیښه تاییدوي او وایي چې په چاودنه کې هیچا ته هم زیان نه دی اوښتی. د ډنډ پر ولسوال تر دې مخکې هم شاوخوا 10 ځلې د ماین وسلوال او ځانمرګي بریدونه شوي چې له دې ټولو روغ وتلی دی. د ډنډ ولسوالۍ د کندهار ښار سویل ختیځ لوري ته د 10 کیلومترۍ په واټن پرته ده چې د نورو په پرتله له امنیتي پلوه نسبتا آرامه ولسوالۍ ګڼل کېږي. د ملي دفاع وزارت وایي چې د ملي اردو ځواکونو په کونړ کې 3 وسلوال طالبان وژلي او 2 نور ژوندي نیولي دي. په ختیځو ولایتونو کې د سیلاب قلو اردو د 3مې پیاده لیوا ویان جګلن شیرین آقا وویل چې دغه عملیات 13 شپه د کونړ په څوکۍ ولسوالۍ کې شوي دي. هغه زیاته کړه چې په دغو عملیاتو کې 2 وسلوال مخالفین وژل شوي او 2 ژوندي نیولی دي. خو د ملي دفاع د وزارت لخوا په یوه خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې د څوکۍ په عملیاتو کې 3 وسلوال مخالفین وژل شوي دي. د سرچینې د معلوماتو له مخې په دغو عملیاتو کې 2 وسلوال مخالفین هم ټپي شوي دي او له هغوی څخه یوه اندازه وسلې او مهمات هم ترلاسه شوي دي. جګړن شیرین آقا دغه راز وویل چې د ملي اردو ځواکونو د سیمې د اوسېدونکو په مرسته کونړ په څوکۍ ولسوالۍ کې 15 موزایل چې د ملي اردو پر قرارګاه توغولو ته عیار کړی شوي و کشف او ترلاسه کړي دي. بلخوا د ملي دفاع وزارت وایي چې د ملي اردو یو سرتیره د ماین په یوه چاودنه کې وژل شوی او 2 نور یې ټپیان شوي دي، خو په خبرپاڼه کې د پیښې ځای نه دی په ګوته شوی.
ولسی جرګې له اوږدو ناندریو وروسته هوکړه وکړه چې خپل مشر به د یوه سیاسي حل له لارې ټاکي. دغه طرحه د هغه ځانګړي 16 کسیز کمیسیون لخوا وړاندې شوه چې د ټولو ولایتونو وکیلانو پکې برخه درلوده او تیره اونۍ یې په کار پیل وکړ. د دغه کمیسیون غړي او پولیسي جرګه کې د کابل استازي محمد محقق چې د یاد کمیسیون په استازیتوب یې خبرې کولې وویل چې کمیسیون درې طرحې لري. د نوموړي په وینا یا به د ولسي جرګې د مشرتابه د غوره کولو لپاره سیاسي حل ته مراجعه کیږي یا د دغه موضوع د اساسي قانون پر تطبیق د سار کمیسیون ته وړاندې شي او یا د داخلي اصولو په اړوند ماده کې تغییر راشي. د ولسي جرګې له 299 غړو څخه په نننۍ ناسته کې 191 تنه حاضر وو چې یوازې 15 سیاسي حل لارې سره مخالفت وکړ او سره کارتونه یې پورته کړل. نورو ټولو ومنله او شنه کارتونه یې پورته کړل. په ولسي جرګې کې د کندهار استازي او د یاد کمیسیون غړي خالد پښتون وویل چې د سیاسي حل لارې له مخې یو 12 کسیز کمیسیون چې د 16 کسیز کمیسیون له منځه جوړ شوی د ولسي جرګې د مشرتابه لپاره به لږ تر لږه 15 کسان غوره کوي او بیا به له نن څخه دوه ورځې وروسته دغه کسان عمومي کمیسیون ته وړاندې کیږي. د اساسي قانون د 21مې مادې له مخې د ملي شورا هر مجلس د کار په پیل کې له وکیلانو څخه یو تن د رئیس په توګه د یوې تقنیني دورې لپاره دوه وکیلان د لومړي او دویم نایب په توګه او دوه نور وکیلان د منشي او نایب منشي په توګه د یو کال لپاره ټاکي. دغه کسان په ټوله کې د یادو جرګو د اداري پلاوي په نوم یادیږي. مشرانو جرګې خپل اداري پلاوی په لومړۍ ورځ د سلواغې په 9مه وټاکه خو ولسي جرګې لا تر اوسه رئیس هم نه دی ټاکلی. د کندوز په چاردرې ولسوالۍ کې د ایساف ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ د نښتې له امله د ایساف درې سرتیري ووژل شول. د چاردرې ولسوالۍ امنیه قمندان سمنوال غلام محیودین نن د سلواغې په 13مه خبري رسنیو ته وویل چې دغه نښته تېره شپه د چاردرې ولسوالۍ په دوبندي سیمه کې هغه مهال رامنځته شوه چې وسلوالو طالبانو د الماني ځواکونو پر اکمالاتي کتار برید وکړ. نوموړي زیاته کړه چې یوه مرمۍ د هوان او دوه راکټونو پر کاروان ولګېدل چې په ترڅ کې درې الماني سرتیري ټپیان شول. د هغه په وینا ټپیان د الماني ځواکونو روغتون ته استول شوي دي. په کندوز کې د المان د ولایتي بیا رغونې یعنی پی آر ټي ډلې هم دغه نښته تایید کړې ده. د وسلوالو طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد د نوموړي پیښې مسؤلیت پر غاړه واخیست او ادعا یې وکړه چې په دغه برید کې څلور بهرني سرتیري وژلي دي او د دغه ځواکونو یو ټانګ یې هم په بشپړه توګه ویجاړ کړی دی. په بغلان ولایت کې پرمیشتو المانی سرتیرو د وسلوال برید له امله درې تنه ووژل شول. د بغلان والی منشي عبدالمجید نن د سلواغې په 13مه خبري رسنیو ته وویل چې تیره ورځ په وسلوال برید کې یو ټپي شوی سرتیری خپل ژوند له لاسه ورکړ. دغه برید تېره ورځ د پلو خمري په ښار کې د یو تن لخوا چې د ملي اردو یونیفورم یې په ځان کې و پر الماني ځواکونو ترسره شو چې په ترڅ کې اته الماني سرتیري هم ټپیان شول. د بغلان والی څرګنده کړه چې برید کوونکی له افغان امنیتي ځواکونو سره بندي دی. په کندوز کې د المان د پی آر ټي ځواکونو دفتر هم په هغه خبر پاڼه کې چې رسنیو ته رالیږل شوې د نوموړي کس نیول تایید کړی. د پی آر ټي په خبر پاڼه کې راغلي چې دغه تن د ملي اردو یونیفورم څخه په استفادې په دغه وران کار عمل لاس پورې کړ او په پیښه کې له ټپي کېدو وروسته د افغان امنیتي ځواکونو په بند کې دی. د دې خبر پاڼې په یو بله برخه کې راغلي چې دغه ډول کارونه به هیڅکله د دوی او د افغانستان د دولت ترمنځ بې باوري رانولي. په خبر پاڼه کې د مرګ ژوبلې د شمېر او زیات والې په اړه معلومات نه دي ورکړ شوي. خو د وسلوالو طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې برید کوونکی په هغوی پورې اړه نه لري او د ملي اردو یو سرتیری و. د شرق تلویزیون قدرمن لیدونکو دا او تر دې مهاله خبرونه د پاملرنې څخه مو مننه. خاد او بریالي اوسئ.